ها نن ستاسو مسله شوي دا سدي اصل حقایق سدي لګوم ته وای جی ټول نو راول خو بجته السلام وکم السلام علیکم نن چې موږ چې د موږ تر چې کم تشدد نه نه کو دا کیمرا لګ مات نږدې کوي نن نه نه چې ز او زما دا سټوډنټ په چاکوان وهلو موږ خپل تنازل خپل لس لک ورپور تلیو د دې پیسې وی هغه سره شپک تولې سونه والا موږ یوازې موږ دواړه تلیو د هغې په کور کې کیمرې لګېدلې دي کچری په کیمره کې چې دی موږ سره عام لکه سړی چې دی لکه دغه شو موږ سره ایکسپټ شو موجود و نو موږ به چې دی چې څه د چور سزای هغه به زموږ سزای دو تیس چالیس جڑاګان ول دو یو بل ته چې دی چغې وکړې چې راووځئ راوی نیسئ نن به دا موږ الالو موږ خو خپل حق لتلی وو تا نینا اجڑا دے کا دنیا دار دے دا ولی دسی کئی پا خزانہ کی دا دے کے سنا پرات دی پا تاکال کی دا دے کے سنا پرات دی اگوڑ الگ دے پا تمانچو وشتو دا اجڑا دے چھ پا پرس کی تمانچے گر دائی سور چی دے جاوید عرف سور پا چاکوانو پا خلگو والو مختلف گروپنو کی چی دے دا دی لکا یو بل سرا چی دے لاس دے او دا زمان کزنم دا سٹوڈنٹ میں دا دی مرائی تلک تاسو موبائل رانیز دے کے کیمرا دا گوری دری تولے چین دین چې دی راخ کلو 66000 روپۍ د دینه وړې دي 37000 روپۍ زمانه وړې دي موږ ته د انصاف ملاو شي زما چې دی عمران خان ته ڈی پی او ته او میډم ارزو خان ته چې دی دا اپیل دی چې پلیز موږ ته چې دی انصاف ملاو شي داسې نظر کول پکار لکه نن چې موږ سره وشول موږ تشدد نشانه شول لکه موږ سره چې کوم ظلم وشو دا هغې د موږ ته انصاف ملاو شي د دواړو کې 107 اف آی آر شي تاسو د پولیس کاروایي نه مطمئن یې مونږ خو د پولیس کاروای نه چې دی بالکل مطمئن یو ځکه چې مونږ سره چې دی پولیس ښه رویه وکړله او اوس چې دی دو سره چې دی دا کاروای داسې وشي چې پارو دم گرفتار شي نینا عرف امجد علی دم گرفتار شي او ایان عرف ماهین دم گرفتار شي ځکه چې دو نن کم تشدد مونږ سره کړی دی هغې ټولې دنیا نه نو کتلو تاسو د دې ځای ته ورغلي ویل ته کیمرې موجودې دي جی مونږ خو د دې ځای ته چې دی ورلو تاسو ته خخ کاری په کیمره کې مونږ چې دی خواجه سرای یو مونږ خو څه بدماشان نه یو زمونږ هر څه تاسو ته ښکاري خو د دې باوجود مونږ سره چې کم کار وشو بس مونږ به نور څه وایو مونږ به چې دی خپل عمران خان ته او خپل د خواجه سرا مشري میډم ارزو خان ته دا اپیل وکړو چې مونږ ته د انصاف ملاو شي مونږ خو چې دی مظلومان یو مونږ چې دی لکه د ځان تپوس په خپله نشو کولی السلام علیکم جی زیم ارزو خان د ترانسجنډرز کمیونټي د خیبر پختونخوا پرزیدنت زما ګورو دی هغه چې کم دی مرګ حل دلته کې پروت دی هسپتال کې الارج کی دا پولیسان دی اوس په دې ساحت باندې رااله دلته کې چې کم ډاکټران دي تاسو اوس د هغه ډاکټرانو شکل خیمه هغه زما فکر چې کوي هغه ز غلط کار نه د کمرې ته دن کړم دا وګوره د کمرې نه او تختیدو دغه دی ولاړ دی دی خو وګوره تا دلم دی خو وګوره دی خو دی خو وګوره دا سړی دی جی دا سړی دی زما بلد کاری کولو په دې کمره کې په دې خوشی کمره کې دا نه باټی دا دا جی وګوره جی ما ته لا کته جی دا وګوره سر جی زما جی دی ای جی ته ټول ته اپیل دی چې دا زما گریوان ته لاس واچولو دا بڑوالی دا چې شابه ولی شابه ولی شابه ولی شابه سچل دی سچل دی دی دا د هسپتال حل دی دغه پولیس راغو دی به اوس زما اف آی آر درج کوي او چې نه درج کوي زما دلته اوس پتا تیل به ځان اړوم او ځان به سوزوم ما له انصاف نشته دلته کې خواجه سرا او انصاف نشته بیا خو غل کوي خواجه سرا دلته تماشې کوي میډیا را غواړي سوشل میډیا را غواړي دا د هسپتال حل دی خالی پروت دی جی دا د هسپتال حل دی دا خالی پروت دی او دا سړی زما سره اوس کوي بدماشي دا چې بابا بدماش رانه وي اوس نه دی زینا زما مور پلار اسپتال کې دلته پراته دي جی دی ګورو زما ګورو هغه مرګ حل به تر ما د وینو ټیسټونه وروړه دی بڑوا ته مې حواله کوم زما ټیسټونه کا د زما گریوان په موشل دل تر علي سړي چکولي ما ته ما سره غلط کار وکا دی خوش کمرې ته دل کړم دا خالی کمرې چې دی دا چې تور تیاری دی پکې دا کمره دا او زما د انصاف د عمران خان نه غواړم ما له پوره پوره انصاف را کې کنه د دې اسپتال مخ دوست تیل بازار اړم او ځان سوزم د دې زمیدار عمران خان د الارج اعلی افسران دي د لیډرینګ اسپیټال د الارج اعلی افسران ټول ډاکټران د دې ځای تاڼې سچو ازماله مرګ ذمہ وار دي زمن نن د بزان تیرانو چې دې پړوا غانو مال انصاف رانو کو زما عزت دا دین دل چې لاده چولې کیږي دې مخ کې
کمپلیکس اسپتال کی وہ حوالدار چولو اور نندل تک کی ڈاکٹر وا چولو دلی باٹری ڈاکٹر مونگا چار لاشی انصاف اگاڑو دا انصاف پتا زبان دے مال زر جواب پا کمنٹس کرا